حیران پاتې یم چې دا غال څوک ده چې دی ما په دې کونه روغده شوې ده. هره ورځ چې قسم کله یو شعر نه پټ کړی وي کله یې بل شعر نه پټ کړی وي. نن خو وي ته پټېږم دا غال به خامخا معلوموم. دی مو په دې ګناه کې ده غلا یې کومه نه کېږي. چا غلا کړې په څېرې پایلې مو چکې نه په څه ده باید چا غلا کړې ده. ولیاز دې خدای ګلبشرخان مې نه لیدو غلا مې نه لیده. ورته خوله د سامه خیره وات کې نه وي ملګري سره دي مو چې څه نه جاي خوله ما کې دې ګناه کوي نه چا غلا کړې. وسړیا یوه ورځ نه دو دا هره ورځ یې مو دې ګناه نه انرژي ورکېږي نو دا ته پټوي. دې پټه و چیچلای صاحب پټه نه لدی ملګری سره و ته کنه مو چې کوم بیا زه ته څرته یې ساتي سره کې درا چا غلا کړې. سم دا ډېرې ونړاوې چې څومره دی نور روپیا نه وي روکړي. صحیح دی مو چې روپۍ روز دې مشکل نشته بیا د داسو چې وانی ما لاندې کو وی په نو هاکه صحیح دی بیا بالکل راځي هغه چې داسو چې چلای صاحب تاسو راوښتر نه ډیر مالګار باندې ورونه نه خو بیا راځي راځي یو دا وشه پاس کا خیر یای چې و دې وشتم تړ تا ده نه کړه تکسا و دې وشتم تړ تا ده نه کړم چې تر نه لوړ ز په خپل جګه شوم. اوس کو دا غال کو دا وایي چې تر ولې کیسه دا شای واکه تر من دستونه میچ چلای صاحب دا وچه پوره پال چې دا ځکه ډېر خپلای د کو دې جوړ کړای دا شای یا نه چا خطا چې چرک پایات کیږي تو څه کا خیر اطلاع شي په مناسب کې مات یې وړای شي چې شای چې وړای کا خیر په مناسب کې مات او کچره دای کې نه واسه د خبره کوم کا کې نه و یوانی ما انرژي چخلای شي. نه دا خبره چاته ما کنه ګلبشرخان دا خبره چاته ما کنه دا د موږ سپورټ کی موږ ځای خوندو پاري نو کړای شي خستر دي کومه ملګری جوړینا به تر ور سوي په دانو منارزنی کې چې دا وخو واسه زمره کوي ځنی نار ور سوي چې چلی صاحب دي کومه یو وچه خړې پلس را دی په مناسب قیمت ارشای دوستار ورای تاسو ګلبشرخان یو خو دا ټول شیان چې دي اصلي رم دي چې شای بخیا نه رم او دا اصلي دي زه چې دا کلمه خو په اصلي شي او سم دا شای دا څنګه